hermano, mira, tenía la cuando estaba en la ciudad. O esa carrera está en el espacio público, papá, para el patrimonio. No, Zamara, fue bien, ahora la data, por favor, papá. O da de ahí, guardar la voz. La di, mostrar lo que estaba con el que jabar, que no, vas a decir, hermano, que. او په لاره ستاسو ته به موږ خاص کوم چې ډېره شکرې باره کې یو څو خبرو کې دا زموږ د سوابین تاسو ډوډۍ پېژنې ډېر ښه استاد دی ډېر غټ استاد دی او د دې صفت محتاج نه دی او الله پاک ورله ډېر عزت ورکړی ډېر نوم سپیشل ده ډېره مننه کوم چې تقریب ته راغلې دا دوه استادان دي دا استاد لاهور دی او استاد اخلاق خانوم دی ډېر غټ استاد دی ظاهر خبر استا سوی نه پیلو کوم دی پیلو ډیر غټ استاد دی ډیر غټ غټ راځي سره ته پی ڈی وی ډایریکټر پاتې شوی او ډیر غټ استاد دی دا استاد په پیسې لا باد دی او دام ډیر خو استاد دی پرویز استاد دی او دام ډیر غټ ترانه استاد دی بیا د پان استاد ډیر شکر گزار یم دا درخواست زموږ قبول کړو او پاک پخلا او د شکرې ته غاړه دی خو دا کی پات سی بو ډېر مشکور چې د لکارو سره ډېر محنت وکړو لیکن دې ډېرې منډې تړلې دي په تېره هېره د وباګ او د اسماعیل او د اختشام چې دې په دې شکر کې ډېر محنت وکړو ډېر کړونې وکړو ډېرې منډې ووالې نو د دې دوی شکر گزارو بیا وباګ ډېر زیات په دې کې زحمت وکړو چې په پال استاد ته ډېر زیات د دې شکر لپاره ریکوست وکړو بیا زور سره کنیکټ شو ماته دې ریکوست وکړو دا شهاب دې شکر ادا او بدوبه کې دا د وپاکو او د اسماعیل چې هر څومره شکریا مونږ دا کو بډې رقم چې دې په دې کې سونه باندې والی او سونه زحمت یې وکړو او ان شاء الله یې پانو ستاسو تفاص کو چې شکر باندې خبرې وکړو دا غیر پس په تقریبا مخکې بوزو